د سپېڅلي خدای په نامه زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته اکثر اخلاص. نن جمعه د 401 هجري لمریز کال د لړنده میاشتې اوویشتمه چې د 2022 میلادي کال د نومبر میاشتې له 18 نېټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرچېږي. د افغانستان له انزوا پر مخنیوي د ازبکستان تنگار کشورهای منطقه و کشورهای همجوار هستند با افغانستان میفهمند که افغانستان اگر در یک انزوای سیاسی و اقتصادی فرو بره یکی از بزرگترین کشورهایی که در این عرصه نقص میکنند کشورهای همسایه افغانستان هستند. د سوان توکو د بایو در کمولو پا تراو د هیوادوالو وقتنه در نرخان نسبت به 3-4 روز پیش زیاد تفاوت کرده، 3-4 هزار افغانی بلند رفته. الوار 18 هزار میگن مردم غریب بیچاره گریان داره، پاس نبراید خدمیت ما کس نمیخره. در ترکیه للوری در افغان پناغشتون که پر استن نیوکه اخراج اجباری مهاجرین افغان از ترکیه، ایران و پاکستان نقص سری قوانین و میثاق‌های بین‌المللی در امور پناهندگان است و میتواند جان و حیثیت این افغان‌ها را به خطر جدی مواجه بسازد. په ننګرهار کې د ګنیو د حاصلاتو ډیرېدل او په غزوې تړانګه کې په اورلګېدنه کې د 20 کسانو مړینه. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدیم. د منځنۍ آسیا اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو د وزیرانو شورا په 13مه غونډه کې د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د انزوا د مخنیوي غوښتنه وکړه. د ازبکستان د کابینې دغه جګپوړی غړی وایي په دې کتنه کې په افغانستان کې د سولې او تلپاتې پراختیا په ګډون پر مهمو مسایلو او سیمه ایزو نړیوالو مسایلو هم خبرې وشوې. ورته مهال په دې غونډه کې د اروپایي ټولنې مرستیال په افغانستان کې د ښځو او نجونو وضعیت د اندېښنې وړ بللی. د منځنۍ اسیا او اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو 13مه غونډه د پنجشنبې په ورځ د ازبکستان په سمرقند ښار کې جوړه شوه. په دې غونډه کې د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست استازو او د منځنۍ اسیا هیوادونو د پرمختګونو دوه اړخیزو همکاریو او د افغانستان پر وضعیت خبرې وکړې. موږ همدارنګه په افغانستان کې د سولې او دوامداره پرمختګ په ګډون د سیمې او نړۍ پر مهمو مسایلو هم خبرې وکړې. کشورهای منطقه و کشورهای همجوار هستند با افغانستان میفهمند که افغانستان اگر در یک انزوای سیاسی و اقتصادی فرو بره یکی از بزرگترین کشورهایی که در این عرصه نقص میکنند کشورهای همسایه افغانستان هستند که به نوعی افغانستان همیشه یک پل ارتباطی بین آسیای میانه و همچنین اروپا بوده. یو شمېر ازبک رسنیو د دغه هیواد د بهرنیو چارو د وزیر له قوله لیکلي چې که څه هم افغانستان له بېلابېلو ننګونو سره مخ ده خو اوس هم بېلابېل نوي فرصتونه له ځان سره لري. په همدې حال کې د اروپایي ټولنې مرستیال له سرپرست حکومت غوښتي چې له نړۍ سره خپلې ژمنې عملي کړي. ازبکستان تاکید شپرمی بود که باید جهان حکومت افغانستان را در یک حالت انزوا قرار نده و باید توجهش بر افغانستان باشه. د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤل وایي چې دغې ټولنې په تیرو دوو کلونو کې له افغانستان سره 400 میلیونه یورو مرسته کړې ده. په دې غونډه کې د ازبکستان، قزاقستان، قرغزستان، تاجکستان، ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیرانو، د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤل او د دې ټولنې د بهرني سیاست یو شمېر استازو ګډون کړی و. په ملګرو ملتونو کې د هند استازی وایي افغانستان باید د ترهګرو په خوندي ځاله بدل نشي. دغه هندي ډیپلوماټ له افغانستانه د تروریستي ګواښونو په اړه اندېښمن دی. خود اسلامي امارت د ویان مرستیال دغه اندېښنې ردوي او وایي چې هیڅ فرد یا ډلې ته به اجازه ور نه کړل شي چې د افغانستان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي. د آریا فرمول تر سرلیک لاندې د ملګرو ملتونو په غیر رسمي غونډه کې د هند استازي وویل د افغانستان خاوره باید د ترهګرو پر امن پټنځای بدل نشي.
لکه څنګه مو چې وویل د نړیوالو ګډه کړنلاره د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په 2593 پریکړه لیک کې په ډاګه شوي او په هغه کې راغلي چې د افغانستان خاوره باید د ترهګریزو بریدونو لپاره ونه کارول شي. خو د تل په څیر د اسلامي امارت مسؤولین ډاډ ورکوي چې هیڅکله به هم هیڅ کس او یا هم ډلې ته د دې اجازه ورنه کړ شي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. اسلامی امارات خپل موقف له مخې څخه هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې څخه نورو هیوادونو ته تهدید او ګواښ متوجه سي او نه دلته داسې کوم څوک شتون لري چې هغه دې د افغانستان له خاورې څخه نورو هیوادونو ته تهدید او ګواښ متوجه کړي. په دې غونډه کې د ایرلند استازي وویل نړیواله ټولنه او بشري بنسټونه د همګړۍ له افغانانو د ملاتړ په حال کې دي، خو په وینا یې دغه ملاتړ کافي نه دی. له دې سره سم د چارو ځینې شنونکي په هیواد کې د امنیت ټینګښت د ټولو هیوادونو او په ځانګړې توګه د ګاونډیانو په ګټه ګڼي. تقدیرشان به نظر من منافع خودشان است که تحت نامهای مقدس دنبال میکنن. امیدوار هستم که حکومت افغانستان یک حکومتی که داشته باشه که به خاطر نه هند یا آمریکا یا چین یا فرانسه یا آلمان یا ایران یا پاکستان، بلکه به خاطر ملت خود چیزی که به نفع مردمش است انجام بدهد تا دهن از اونم بسته شود. افغانستان هم نه دودی پگاته دیم، کله چې د دې نظام بدل هم نشته او د افغانستان امن د دې لپاره مهم دی. له افغانستان څخه چې نامنی خپریږي دوی ځینې متاثره کیږي، نو باید خپل مسؤلیت ادا کړي، اقتصادي او سیاسي رسمي تعامل اسلامي امارت سره وکړي. تر دې مخکې د اسلامي امارت چارواکو ویلي چې د همګړې په افغانستان کې امنیت تر بل هر وخت ټینګ شوی او افغانستان به د هیڅ هیواد او په ځانګړې توګه ګاونډیانو ته ګواښ نه وي. د افغانستان سولې په خبرو کې د امریکا پخوانی استازی وایي د افغانستان خلک له اقتصادي ستونزو کړیږي. زلمای خلیلزاد د کردستان له څلورویشت تلویزیون سره په مرکه کې وایي چې د افغانستان اوسنی وضعیت د دغه هیواد د خلکو لپاره ستونزمن دی. آخوا یو شمېر سیاسي کارپوهان په دې باور دي چې د هیواد د ستونزو د هواري لپاره باید اسلامي امارات د هیوادوالو مشروع غوښتنې ومني. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا پخوانی استازی د کردستان څلورویشت تلویزیون سره په خبرو کې د افغانستان پر وضعیت غږېدلی دی. البته وضعیت د امریکا لپاره ښه دی، ځکه په یو ډول له جګړې څخه وتلی، خو د افغانانو لپاره دغه وضعیت ستونزمن او ښه نه دی. خلک له اقتصادي ستونزو سره مخ او له خدمتونو محروم دي. هیواد یې انزوا کې دی. زلمی خلیلزاد په افغانستان کې د نجونو پر زده کړو هم ټینګار کوي. د نړیوالو اړیکو او ثبات له نظره حکومت باید د خلکو خبرې واوري او غوښتنو ته یې ځواب ویونکی واوسي. د مثال په توګه خلک غواړي چې خپلې لونې ښوونځیو ته ولاړې شي او طالبان باید دغو غوښتنو ته ځواب ووایي. بلخوا د سیاسي چارو یو شمېر شنونکي د اسلامي امارت رسمیت پیژندلو لپاره د افغانانو او نړیوالې ټولنې غوښتنې منل مهم بولي. طالبان باید است که به سطح بالا مذاکرات شروع کنند با اقشار دیگر افغانستان. در صورت مسئله شناسایی با باز کردن مکاتب دخترها حل میشه. نړیوال بانک د افغانستان د اقتصادي وضعیت په تړاو په خپل تازه راپور کې ویلي چې سږکال به د هیواد ناخالص کورني تولیدات کم شي. راتلونکې اونۍ به کابل ښاروالۍ د ښار په 22 ناحیو کې په ارزانه بیه د ډبرو سکارو د پلور بهیر پیل کړي. د ښاروالۍ مسؤولین وایي چې د کابل په هره ولسوالۍ کې به د ډبرو سکارو د پلور درې مرکزونه جوړ کړي او هر ټن به له بازار د نرخ څخه په ټیټه بیه پلورل کیږي. اخوا د کابل یو شمېر اوسیدونکي په پلازمینه کې د ډبرو سکارو له لوړې بیې شکایت کوي. د ژمي موسم پر رانږدې کېدو سره د کابل په بازارونو کې د ډبرو سکرو بیې لوړې شوي دي. د کابل یو شمېر اوسیدونکي وایي په اوسنیو شرایطو کې د خپلو کورونو د تودولو لپاره د سون توکو د پیرلو وس نه لري. بلند نرخان نسبت به 3-4 روز پیش زیاد تفاوت کرده، 3-4 هزار افغانی بلند رفته. دیگه او وقت قیمت ها 11 هزار و تا حال در 16 و 15 هزار رسیده. دولت ما اگر کوشش کنه که همین سهولت برای مردم مهیا بسازه که مردم بتونه از سرمای زمستان چی کنند؟ بتونن کمی زمستان بس خوبی سپری کنن. مردم هم بیکار هستن، بیروزگار هستن. د دې سره سم کابل ښار والی ژمنه کړي چې راتلونکې اونۍ به د کابل ښار په 22 ناحیو کې په ارزانه بیه
د ډبر سکرو د پلور مرکزونه جوړ کړي او کوینه د دغه مرکزونو په جوړیدو سره به د ډبر سکرو به رول کیږي. د کابل ښاروالۍ استازی وایي په دې مرکزونو کې به د ډبر سکرو یو ټن پر څه کم 9000 افغانیو وپلورل شي. در شهر کابل در بیزونایی که وجود داره از 1 الی 3 مکان را مشخص میکنیم بر اساس همون نفوس همون نایه که مردم بتوانند به این زغال سنگ دسترسی پیدا بکنند با همین قیمتی که بسیار نسبت به قیمت صادراتی کم هسته اونا استفاده بکنند. لبلوری دی سوانتوکو یو شمیر پلورون کی دی بازار پیکوالی تندیخمند یو وی دی تیرو کلنو پر تل دی سوانتوکو دی پلورولو پا کچک دی پاموار کمک تراغلی دی. مردم غریب بیچاره گریان داره پاس نمیراید خدمیت ما کس نمیخره. مشتری هم دیگه وضعیت مردم خراب است دیگه اقتصاد مردم ضعیف است میخره خو به مقدار ضرورت خود مردم میخره. تر دې مخکې د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال د ځانګړي کمیټې په غونډه کې پریکړه کړې وه چې د کابل په څلورو زونونو کې 1400 ټنه زغال ځای پر ځای او پر کابل میشتو په ارزانه وپلورل شي. د بشری حقونو د څار سازمان په خپل نوی راپور کې ویلي چې ترکیه د افغان کډوالو د رایستلو بهیر ګړندی کړی دی. په دغه راپور کې ویل شوي چې انقره پرته له دې چې د کډوالو ادعاوې وڅېړي له خپلې ځمکې څخه ایران او یا په مستقیم ډول د الوتکې له لارې افغانستان ته استوي. ورته مهال له ترکیې څخه یو شمیر اخراج شوي کسان وایي چې ترکیې پولیس له کډوالو سره ناوړه چلند کوي. د بشری حقونو څار بنسټ تازه راپور د دې ښکارندوی کوي چې ترکیې له 2 میاشتو راهیسې څه باندې 40000 افغانان په جبري ډول ویستلي او دغه شمیر د 2020 کال پرتله د 150 سلنې ډیروالي ښکارندوی کوي. د بشري حقونو د څار بنسټ په 3 اویا مخیز راپور کې راغلي چې په افغانستان کې واک ته د اسلامي عمارت له بیا رسېدو وروسته انقرې د افغان پناه غوښتونکو د ویستنې بهیر چټک کړی دی. نو کاتمه بسیار بد رویه کده زدن زده دی تو زده که بیخی در زندگی تو زدن نخورده بکنم. خودمان اونجا نمیخواستیم که دیپورت بشن، دیپورتی رو قبول نکرده. میخواستیم که ما برای کار اومدیم، برای مشکلات که داشتیم افغانستان اومدیم ترکیه به خاطر کار و کارگری. د نړیوالو چارو ځینې شنونکي د ترکیه، ایران او پاکستان په څیر هیوادونو له لوري د افغان پناه غوښتونکو ویستل د پناه غوښتنې په چارو کې د نړیوالو قوانینو او میثاقونو ښکاره نقص بودی. اخراج اجباری مهاجرین افغان از ترکیه، ایران و پاکستان نقص سری قوانین و میثاقهای بین المللی در امور پناهندگان است و میتواند جان و حیثیت این افغانها را به خطر جدی مواجه سازد. تر دې مخکې د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت ویلي ترکیه ژمنه کړې چې افغان پناه غوښتونکي به په زوره نه شړي او په وینا یې د همدې ستونزو د حل په موخه د کابل او انقرې ترمنځ یو ګډ کمیسیون هم جوړ شوی دی. تولونیوز د بې پولو خبریالانو د مطبوعاتو د ازادۍ جایزې د 1/3 دورې د کاندیدانو په لیست کې شامل شو. د دې سازمان د مطبوعاتو د ازادۍ جایزه په 3 کټګوریو کې رسنیو او ژورنالیستانو ته ورکول کیږي او تولونیوز د خپلواکو رسنیو په کټګوري کې نوماند شوی دی. د دې جایزې ګټونکي به د ډسمبر په 12مه په پاریس کې اعلان شي. ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي چې د تیرو جګړو او بمباریو له امله یې خپل ټول شته له لاسه ورکړي له حکومت څخه د مرستو غوښتنه کوي. جګړه ځپلي وایي تیرو جګړو یې د کورونو پر ویجاړېدو سربیره د کورنیو غړي ترې اخیستي دي. ورته مهال د هلمند سیمه ییز مسؤلین بیا وایي هلمند کې سختې جګړې شوې او هڅې یې پیل کړې تر څو د مرستندویه بنسټونو په مالي همکارۍ د هلمند د لرو سیمو ته مرستې ورسوي. نور حال زموږ د همکار نعمت الله همت په راپور کې. محیب الله چې د سنګین ولسوالۍ اوسیدونکی دی وایي 12 کاله وړاندې امریکایي ځواکونو پر کور بمبار وکړ چې له امله یې د خپلې کورنۍ 8 غړي له لاسه ورکړي او یوازې دی ترې ژوندی وتلی چې اوس ورته عصبي ستونزه پیدا شوې ده. در مورد سرای سره د راکټ ټک پر کړ و طالب وځغاستې او تارې بم وغورځوې 8 کسه شهیدانه کړله. جګړه ځپلې وایي تیرو جګړو ترې هر څه اخیستي اوس مهال له حکومت څخه د مرستو غوښتنه کوي. سنګین کې د 15 کاله جنګ وسو. د 15 کاله کې زموږ سرایونه، مسجدونه، مدرسې
ګرد یې ونړول. یاره تر اوسه خو چا کومک نه دی را سره کړی، تقریبا 15 کال 16 کال مو جګړه تیره کړې ده. حالات تاسو ویني دا شاته لوټي وو، دا کوم دربدری وو. غوښتنه کوم د اسلامي امارت صدقه ده چې معنا سرایونه، مکتبونه، مدرسې، مسجدان دا ټول نړېدلې دي. سړکان مو خراب دي. باید اسلامي امارت اوس موږ دا غوښتنه لرو چې دا زموږ شان ګرد را جوړ کړي. ورته مهال بیا د هلمند سمیز مسولین وایي هڅې پیل کړي څو د هلمند په جګړه ځپلو سیمو کې د مرستندوی بنسټونو په مالي همکارۍ مرستې وویشي. هلمند کې ډېرې سختې جګړې تېرې شوي دي چې خلک ورڅخه په زیاته اندازه باندې زیانمن شوي دي، خصوصا هغه ولسوالۍ چې هغه لیرې پرتې دي او د مرکز څخه په واټن کې دي. نو په دا وروستیو کې د هلمند ولایت د مقام په هدایت او په لارښوونه د ځینو سکتوري ریاستونو سره په همغږۍ ځینې موسساتو او بنسټونو په همکارۍ هلته یو شمېر پروژې چې دي هغه پیل شوي دي چې لا هم د فعالیت په حال کې دي. د هلمند یوه هغه ولسوالۍ چې د افغانستان جګړه په هلمند کې او د هلمند جګړه په همدې سنګین ولسوالۍ کې شوې. د دې ولسوالۍ خلک اوس د ځینو مرستو غوښتنه کوي. دلته پرمختیایي پروژې نه دي پلي شوي. نعمت الله احمد، طلوع نیوز، هلمند. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. ننګرهار کې د ګنیو د حاصلاتو په لوړوالي سره د ګوړې د ګاڼیو شمیر زیات شوی او ګڼ شمیر ځوانان پکې پر کار بوخت شوي دي. اخوا ګاڼې لرونکي او سوداګر وایي که له پاکستان څخه پر راوارېدېدونکې ګوړه تعرفه لوړه او واردات یې کم نشي، دوی به ګڼ زیانونه وویني. نور حال زموږ د همکار برکت الله هڅاند په راپور کې. دا د ننګرهار کامی ولسوالۍ د چې ډېره برخه کرنیز ځمکه یې د ګنیو کرکلې نیولې ده. دلته د ګنیو د حاصلاتو له زیاتېدو سره د تیر کال په پرتله د ګاڼیو شمیر نږدې دوه برابره لوړ شوی. پرو سږ کال یو درې اویا ګاڼۍ وې او سږ کال یو سلو دیرشو پورې جوړې شوې. تقریبا درې زره څلور زره کسانو پورې چې حساب کې تقریبا دا په کار اخته شوي دي. د ګوړې د تولید په موسم کې دی ولسوالۍ ته د ورتلونکو کورنیو سیلانیانو شمیر هم زیات وي. ګنی چې کله ورسیږي نو دلته به ګاڼې ګانې ورته جوړیږي، ګاڼې ګاڼې ته خلک راځي، سیلانیان نازل ته ګوړې په خاطر باندې راځي. د دلور ولسوالۍ نه هم خطر د ننګرهار ولسوالۍ نه د خطر راځي، کامې تر ګوړې د خاطر او د نږدې ولایتونو نه راځي، لکه لغمان شو د غزین نه راځي دلته خلک. په همدې حال کې ګاڼې لرونکي او سوداګر اندېښنه ښیي که له پاکستان څخه په راواردېدونکې ګوړه تعرفه لوړه او واردات یې کم نه شي، له ګټې به یې زیان ډېر وي. موږ چې جریب ګنۍ اخلو تقریبا 15 زره تر اتیا یو لکو پورې موږ ګنۍ اخسي. نو چې دا نسبتا هغې سره مقایسه کړي نو دا موږ ته هیڅ هم نه جوړی. اخوا د ننګرهار سیمه ییز مسؤلین وایي په تیرو دریو کلونو کې ننګرهار کې د ګنیو کرکیله او د ګوړې تولید په بېسارې توګه لوړ شوی. روز کال په نسبت باندې په ساحه کې 390 هکتاره ساحه چې دا زیاتوالی راغلی دی او د تولید په لحاظ باندې په ټن باندې 1015 ټنه حاصلات دا چې دي زیات شوي دي. اوس مال د ننګرهار 15 ولسوالیو کې د ګنیو کرکیله کېږي. خو ځایي مسؤلین وایي هڅه کوي پاتې نورو ولسوالیو کې هم د ګنیو کښت ترویج کړي چې له دې سره به د بزګرانو په ژوند کې د پام وړ ښه والی راشي. له خپلو ټولو همکارانو په مننې سره په دې سره لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېد.